होश में परवाज द अकल कोर ځنې بهر وکړو होश में परवाज د عقل کور ځنې بهر وکړو چې مې ناڅاپه یو نظر ستا په نظر وکړو شاید چې مونږ لیوني د اخترونو په خوند څوک پوهوي مونږ لیوني د اخترونو په خوند څوک پوهوي ګلرنګه وایه که نه تا څنګه اختر وکړو یو بل کې تا د اختر مناسبت سره چې دلبر زمانه مرور زله دلبر مرور دلبر زمانه مرور زله دلبر مرور مونږ یو په خپلو کې یو بل نه مرور مرور دلبر زمانه مرور زله دلبر مرور مونږ یو په خپلو کې یو بل نه مرور مرور او آخر په خلا شوې او بیا راغلی د عمر غېږې ته آخر په خلا شوې او بیا راغلی د عمر غېږې ته هسې په ما باندې دې تېر کړل اختر مرور مننه غزل ده چې پورته شوله چغه د آهونو نه راووته پورته شوله چغه د آهونو نه راووته وینه مې د زړه له فرهرونو نه راووته شعر ده چې چا یې مرسته وکړله چا ورټله کونډه وه چا یې مرسته وکړله چا ورټله کونډه وه چا ورته روپۍ نیمه جیبونو نه راووته ستا هره خبره مې د خیال رباب کې ولوسته ستا هره خبره مې د خیال رباب کې ولوسته جوړه ترې نغمه شوه له سورونو نه راووته او زه چې ترې راتلم ویل یې رسوا مې نه کړې ګوره ته زه چې ترې راتلم ویل یې رسوا مې نه کړې ګوره ته دا کیسه یې شونډو ګلابونو نه راووته شعر ده چې شکر ده چې هغه غوټۍ ګل شوه چې مې خوښه وه شکر ده چې هغه غوټۍ ګل شوه چې مې خوښه وه ښه شوه د خزان سپېرو بادونو نه راووته مننه شکر ده چې هغه غوټۍ ګل شوه چې مې خوښه وه ښه شوه د خزان سپېرو بادونو نه راووته اخري مقطع ده چې نن چې په زړو منډو د یار عمره راغلمه نن چې په زړو منډو د یار عمره راغلمه اوښکه مې تم نه کړه له بندونو نه راووته بیا دې په زړه کې څه کیسه نیولې بیا دې په زړه کې څه کیسه نیولې چې دې د نه راتلو روژه نیولې دا مې یقین ده چې ضرور به راځې ستا د راتلو مې وظیفه نیولې دا مې یقین ده چې ضرور به راځې ستا د راتلو مې وظیفه نیولې پښتونه پاسه پښتونخوا جوړه که رنګ د ګلاب ښکلې دنیا جوړه که پښتونه پاسه پښتونخوا جوړه که رنګ د ګلاب ښکلې دنیا جوړه که ضعیفه پروتې په تیارو کې ولې بله ډېوه سپینه رڼا جوړه که نظمنما غزل ده چې نن مې جومات کې فیصله وکړله نن مې جومات کې فیصله وکړله له هر ګناه نه مې توبه وکړله چې نیت مې وتړو لمانځه دپاره چې نیت مې وتړو لمانځه دپاره ملا په ما پورې خندا وکړله ملا چې پرېوتو د ځمکې په مخ ما هم ملا پسې سجده وکړله ملا چې پرېوتو د ځمکې په مخ ما هم ملا پسې سجده وکړله پس له لمانځه نه چې حجره ته لاړم هلته حجره کې مې نشه وکړله پس له لمانځه نه چې حجره ته لاړم هلته حجره کې مې نشه وکړله څو ګډېدو هم چا ټپې کولې ما هم ملا په نوم ټپه وکړله څو ګډېدو هم چا ټپې کولې ما هم ملا په نوم ټپه وکړله سحر وختي چې ستړی کور ته راغلم پلار مې ویل چېرته دې شپه وکړله سحر وختي چې ستړی کور ته رالم پلار مې ویل چېرته دې شپه وکړله د ماشومتوب غوندې د مینې په څیر مور مې دعا په نیت خیره وکړله د ماشومتوب غوندې د مینې په څیر مور مې دعا په نیت خیره وکړله بیا به نشې او تماشې ونه کړم کلکه مې مور سره واده وکړله بیا به نشې او تماشې ونه کړم کلکه مې مور سره واده وکړله نیت مې تړلی دی تبلیغ ته ځمه نیت مې تړلی دی تبلیغ ته ځمه پوره یو کال مې اراده وکړله سحر خټک به مسلمان نه یمه که مې په ژوند چېرته نشه وکړله مننه سحر خټک به مسلمان نه یمه که مې په ژوند چېرته نشه وکړله څوک چې د کوره پښتنې وباسي څوک چې د کوره پښتنې وباسي لکه چې زړه مې د سینې وباسي څوک چې د کوره پښتنې وباسي لکه چې زړه مې د سینې وباسي زه د دې خوب په تعبیر نه پوهېږم عمر صاحب زه د دې خوب په تعبیر نه پوهېږم یو څوک سړی مې د کعبې وباسي په هغه پیر باندې دې اور پورې شي په هغه پیر باندې دې اور پورې شي
چې ما د خپلې عقیدې وباسي په هغه پیر باندې دې اور پورې شي چې ما د خپلې عقیدې وباسي زه د جماعت په امام نه پوهېږم بلها سجدې کوي توبې وباسي د نن سبا ګرانه ګراني خالقه د خوار غریب تن نه جامې وباسي زما یاران د غیر غماس په ګوتو زما د زړه ځینې نیزې وباسي د باره کلي یوه پیغله جنۍ زما تصویر د آینې وباسي د وخت قتل د بېګناه پښتنو په ورځ کې سلسل جنازې وباسي هغه به لاس کې پرې ګریوان ګرځوي څوک چې د یو بل نه کیسې وباسي د جنت تمه د بیخي نه ساتي څوک چې د مور د خولې خیرې وباسي مننه چې زما جانان د سزیشونو په زور سحر خټک اوس ته کوسې وباسي مننه ډېره مننه شاید باشي رده په بچا دلته یو سړی راپسې شوی دی سم لکه مرګی راپسې شوی دی زړه په بدله کې را نزله غواړي داسې یو لالی راپسې شوی دی زه سحر خټک له چا نه ګیله وکړم خپل لکه پردی راپسې شوی دی